بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم خوږو شاګردانو. نن زموږ د فرست ایئر د بایولوژي نه بل ټاپک شروع کوو. د ټاپک نوم تاسو ته مخامخ ښکاري ایډز. په دې ایډز کې تاسو ګورئ 4 لیټرز دي AIDS. د دې هر لیټر نه هر حرف نه ځان مطلب دی. نو ګورئ د سن ایبریویټډ دي ته ګورئ د A نه ایکوایرډ، د I نه ایمیونو او د D نه ډیفیشنسي او د S نه سینډروم. نو acquired immunodeficiency syndrome د دې یو ټکی باندې ځان په کول غواړي. acquired ګوره acquired دا یو داسې لفظ دی چې ګوري کله چې جاندار پیدا شي نو جاندار کې پیدایشي طور باندې څه صلاحیتونه ټیک ده او یا ورته په ژوند کې وروسته څه صلاحیتونه میلاو شي چې دا وروسته میلاو شي نو دغه ته موږ وایو acquired چې د پیدایش نه بعد د جاندار ته څه صلاحیتونه یا څه خامیان یا څه بیماریان ورته ولګي. This is called acquired. او immune ودې د immune system نه. immune system هغه سیستم دی چې دا زموږ د جسم د جراثیمو خلاف ډیفینس کوي، زموږ د جراثیمو نه حفاظت کوي. او ډیفیشنس کو کمی ته وایي کمې. مطلب دا دی چې دا ایډز داسې کنډیشن دی چې په دې کې زموږ سره په immune system کې ډیفیشنسي راغله، کمی پکې راغله، مطلب کمزوري شوی دی. ډیفیشنسي مطلب په موږ چې کمزوري شوی دی. او سینډروم څه ته وایي؟ سینډروم یو کمپلیکس دی، مطلب ډیفرنٹ ټایپ اف بیماریانې یا مختلف ساین سمټم راجمع شي او هغه په شریک هغه بیماریانو یا هغه ساین سمټم د موږ سوای سینډروم ته وایو. نو ایډز په پښتو کې داسې تعریف جوړېږي چې دا ایډز یو داسې کنډیشن دی چې په دې کې د انسان ګوره دا یاد ساتي چې ایډز صرف او صرف د انسان بیماری ده. په انسان کې د انسان امیون سیستم چې کوم دی دا کمزوري شي. اوس ایمیونو سیستم څه شی دی؟ ایمیونو سیستم په باره کې هم تاسو ته خبره وکړه. ایمیونو سیستم زموږ سره دا سیستم ایمیونو سیستم دا یو داسې سیستم دی چې په دې سیستم کې زموږ جسم د جراثیمو نه د چا نه د جراثیمو خلاف زموږ ډیفینس کوي. نو ګورئ اوس تاسو ته پته ده د جرمز خلاف اټیک ډیفینس کوي. اوس ایمیونو سیستم زموږ سره په جسم کې خو یو نه مختلف قسم سیستمې دي. لکه ګورئ زموږ په پاکستان کې مختلف قسم ډیفینس والا محکمې شته ګڼه، لکه فوج، د ځمکې فوج، هوایي فوج او سمندري فوج، ډیفرنٹ ټایپ اف دغه فورسز دي. نو دې زموږ په جسم کې مختلف ټایپ فورسز دي چې هغه د دې جراثیمو خلاف هغه کوي اټیک. نو په هغه ایمیونو سیستم کې زموږ سره د ټولو غټ سیستم سکین زموږ چمړه ډیره زیات غټ ایمیونو سیستم دی چې دا روغ سکینی او خراب نه نو دا زموږ جسم ته د جراثیم نه پریدي. لکه سپوز دا زموږ پرس کې جسم دی دا روغ رمټ سکین دی، په دې کې ځای کې چېرته کټ نشته د جراثیم د بهانه دنده نشي تللی. په دې پسې کې بیا تاسو ګورئ نو زموږ معده ده او په دې معده کې بیا دلته کې HCl جوړېږي. HCl نو که په غلطۍ کې په خولې باندې چېرته جراثیم دلته ښکته راغی نو په دې معده کې هم هغه جراثیم مړ کېږي. نو معده کې HCl زموږ ایمیونو سیستم کې ادا کوي. بیا د ورکوټي کولمه ده، په دې ورکوټي کولمه کې هم داسې مختلف انزایم وغیره شته دی چې هغه هم جراثیم د وژلو صلاحیت لري. مطلب ایمیونو سیستم کې زه په ډیټیل نه ځم، خو لنډه خبره دا ده چې ایمیونو سیستم زموږ دا سیستم دی چې جراثیمو خلاف زموږ سره مخنیوي کوي، موږ جراثیم نه بچ کوي. نو اوس هغه کوم یو ایمیونو سیستم دی چې هغه د هغې د وجې نه زموږ ایمیونو سیستم خراب شي. هغه کوم ایمیونو سیستم چې خراب شي او یو کس ته ایډز ولګي نو هغه تاسو ته پته ده زموږ سره بلډ دی. په بلډ کې 3 قسمه سیلز دي، یو ته RBC وایي او یو ته WBC وایي او بل ته پلیټلیټس وایي. دا زموږ سره په بلډ کې موجود غولې دي. نو دا WBC نه دی، WBC بیا مختلف قسمه دي. نو په دې کې مایکروفیج او ټي سیلز بیا په 2 قسمه دي، یو ټي هیلپر سیل دی هیلپر او بل ټي کیلر سیل دی. ٹھیک ده. نو په دې کې په دې ایډز کنډیشن کې زموږ سره دا WBC خو نه دی، دا WBC اصل کې دا متاثر شي، دا خرابېږي. نو که فرض کړه زموږ جسم ته بیا هر قسم جراثیم دنده راته نو بیا به موږ ته هغه جراثیم په اسانه بیماري لګي او یو انسان به بیا نښه کېږي. نو اوس ګورو چې لکه دا WBC یا دا ایډز څه نه لګي، د دې کاز څوک دی؟ د هغه کاز دی HIV وایرس. تیر لیکچر کې موږ د دې په باره کې
خبره کړې ده. HIV وایرس د ابریویشن سره هیومن امونوډیفیشنسي وایرس. دا HIV وایرس داسې وایرس دی چې دا زموږ ایمیون سیستم کې ډیفیشنسي راولي. بس داسې وایرس دی چې د انسان ایمیون سیستم کې ډیفیشنسي راولي. شارټکټ خبره ده، ایمیون سیستم خرابوي. ایمیون سیستم ماته سره ډیفرنٹ ټایپ ویل کنه، او په دې کې WBC چې کوم خلی دي، کوم چې جراثیم وجني دنده راشي او هغه وجني، دغه WBC کې بیا مایکروفیج او ټي سیلز دي خصوصي دا، نو دا HIV راشي او دا WBC کې د مایکروفیج او دا ټي سیلز مطلب ټي هیلپر سیل او ټي کیلر سیلز دا خلی دي موږ خرابې کی. نو بیا هر یو راځي یو برید تاوي چې زم بدماشیم هر جراثیم، بیا هغه جراثیم مخکې چې منشو راتلی او د WBC په اسانه باندې وجلی شو، نو اوس خو دوی متاثره دي، په دوی باندې خو جنګ راغلی دی، خراب دي، نو اوس په هر جراثیم باندې راتلی شي او دغه وجلی شي. HIV د دې وایرس د دې ایډز وجه HIV وایرس دی. څه کوي؟ ایمیون سیستم تباہ و برباد کوي. چې ایمیون سیستم تباہ و برباد شو نو بیا به دې انسان ته په اسانه باندې هر قسم بیماری لګي. کلیر ده خبره؟ اوس تاسو ته ما ویل چې د دې HIV وایرس ټارګټ څوک دي. د دې ټارګټ ما تاسو ته ویل د دې ټارګټ د WBC دی. WBC کې بیا د مایکروفیج او د ټي سیلز دا د ټارګټ دي. ټیک ده؟ دیو دا خرابوي. په دې کې بیا کله چې وایرس اټیک وکړي او لکه سپوز دا یو انسان دی، دا انسان دی، لیټ سپوز دا انسان دی او دلته کې بار دا وایرس دی. دا وایرس کله دې جسم ته راننوت، د انسان جسم د دنده راغی، دا په څه دقیقه باندې راځي، بیا به که خیر په هغې باندې په ډیټیل خبره کوم. نو دلته کې تاسو ته پته را، دلته کې بلډ او په بلډ کې بیا دغه خولي دي که نه، بیا دلته کې زموږ سره زه به تاسو دا ویم چې دا WBC کې ټي هیلپر سیل یا ټي کیلر سیل دی. دا خلیه ده، دې خولي ده دا جراثیم اوس وروړي. نو زه داسې کوم چې دا خلیه به زه لکه بار تر اوسه مغاټه مې کوم. دا زموږ سره شو دغه خلیه، ټیک ده؟ دا خلیه شو، دغه خلیه ده. نو دا دلته کې یو خاص ریسپټر او خاص ریسپټر په دې باندې یو خاص ریسپټر او دې وایرس باندې خپل سپایکس او دا سپایکس راځي دا وایرس ته. ټیک شو؟ دا HIV وایرس دی. نو دلته کې دا سپایکس دی، په دې سپایکس باندې تاسو پوهېږئ دا څه شی دی. ټیک ده؟ دا نو دا راشي او داسې پټ شي، داسې پټ شي، نو دا داسې ولګېد. نو دا وایرس ټول را دنده شي، دنده پرسې دا دنده دا دی راغی. اوس دې خولي ته دا را دنده شو د دې ریسپټر په مدد سره چې دا دلته دنده راشي، نو بس هغه بیا لایف سایکل کې به دا خبره کوم، دا دنده راغی، نو بس دا خولي د کامیاب حمله وشوه. دا خو شو د ایډز په باره کې لکه شارټ انټروډکشن شو چې ایډز څه شی دی. ایډز یو داسې کنډیشن دی چې په دې کې HIV وایرس راشي، HIV وایرس هیومن امونوډیفیشنسي وایرس راشي او زموږ په ایمیون سیستم باندې وکړي اټیک. ایمیون سیستم خو زموږ څه غټ سیستم دی، لکه مختلف قسم پوج سیستم دی پکې، خو دا به راشي په WBC باندې راشي. WBC کې بیا مایکروفیج او ټي سیلز وغیره دا مفلوج کې تباہ برباد به کی. نو ګوره ټي هیلپر سیل په باره کې دلته خبر کوم. ټي هیلپر دا هیلپر خو ته زه پته ده مددګار. نو کله چې زموږ جسم ته یو څیز راننوځي که نه، نو دا ټي هیلپر سیل دا پیژني چې یاره دا خو د دې جسم کس نه دی، بهرنی کس دی. نو دا ټي هیلپر سیل بیا رینګ وکړي چېرته مختلف خولي لکه ټي کیلر سیل ته رینګ وکړي. نو ټي کیلر سیل په دې شي پسې راشي دا مړ کړي بس دا. نو دا راشي دا HIV وایرس چې کله راشي دا راشي په دې ټي سیلز په ټي هیلپر سیل باندې اټیک وي او ټي هیلپر سیل ورو ورو کموي. د هغې وجه دا ولیدل نه راځي د دې دغه د وجه نه، د دې ریسپټر د وجه نه CD4 ریسپټر دی دلته کې. که فرض کا دا CD4 ریسپټر په دې خلیه کې نه وی، په دې زموږ په دې WBC کې نه وی، نو دا HIV وایرس بیا فضول ګرځېدل د منشو راتلی. کلیر دا خبر اوسه یاد ساتئ. نو زموږ سره هیلپر سیل هم خراب شوي، بیا ورسره کیلر سیل هم ورو خرابوي. نو چې زموږ سره ایمیون سیستم کې WBC دا مطلب چې کومه بانه جراثیم راته هغه پیژنده، هغه خولي هم کمې شوي، هغه کیلرز خولي هم کمې شوي، نو بیا به موږ کې هر قسم جراثیم په اسانه انټر کېدی شي او موږ ته به مختلف بیماریانې بیا لګوي. نو زه امید کوم چې تاسو په ایډز په دې ټاپک باندې پوه شوي. انشاءالله دې نه بعد کې خیر د ایډز HIV چې کوم وایرس دی دې به لایف سایکل وایو او د ایډز ساین سیمټم او ټریټمنټ وغیره دا هر څه انشاءالله بیا کوم. تھینک یو. الله حافظ.